बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद आरिफ یم और تاسو ګورئ پی آی ټی انسټیټیوټ اور فائنلی موږ نن سٹارټ اخلو د ایم ایس ایکسل نو څنګه خو سٹارټ اخلو یا سره زی سٹارټ اخلو اوکے ډیر سټوډنټس ایم ایس ایکسل د اوپن کی دو طریقہ کار به تاسو اول بیان کما تاسو راشي دلته کې مونږ سره چې کوم دی دا وینډو بٹن دی اور وینډو بٹن کې تاسو چې دلته کې څنګه سرچ کې ولیکئ ایکسل نو تاسو ته ښکاره کیږي بره ټیک شو سو تاسو کتلی شئ دلته کې مونږ سره ایکسل 2016 چې څنګه یې کلیک کوم نو خلاص بشي دویم میتھډ دا چې راشي دلته کې آر یو ان ولیکئ رن کمانډ اور رن کمانډ کې تاسو ایکسل ولیکئ نو تاسو دې نه هم ایکسل خلاصولی شئ ټیک شو سو دا خو مونږ سره ایکسل نو اوس راځو د ایکسل پروګرام په جانکاري کوو چې واټ از ایکسل پروګرام اصل کې سو ایکسل پروګرام دې څه شي So Excel is an excellent program for calculation and accounting. Excel څه دا یو excellent program دی د calculation لپاره او د accounting لپاره. Dear students, calculation موږ له څه کوي quick result راکوي. لکه for example زه تاسو ته یو example درکوم چې 9 plus 9 زه چې کله انټر وهم نو موږ ته quick result ملاو شو چې 18 راځي. ټیک شو کنه؟ سو دا موږ سره مطلب د Excel چې کوم क्विक रिजल्ट कैलकुलेशन دی هغه دی جبکې اکاونټینګ څه شي اکاونټینګ موږ دا ریزلټ راکوي خو په یو سیکوینس یو پروسیس دی اکاونټینګ د یو ریزلټ حاصلولو لپاره لکه فور ایگزامپل موږ اول جنرال جوړو بیا لیجر بیا ټرایل بیلنس اند دارنګ بیلنس شیټ اخر کې موږ ته ریزلټ ملاو شي جبکې کیلکولیشن موږ ته څه کوي ډایرکټ ریزلټ راکوي ایکسل پروګرام چې کوم دی سټوډنټس دا یو فرندلی پروګرام دی مطلب ایزی کسٹمایزیبل دی اساني سره ور باندې خلک پويږي او اساني سره پکې موږ څه کولای شو خپل کار چې کوم دی تر سره کولای شو یا څه کیلکولیشن وی هغه پکې موږ ایزیلی یو په یو حاصلولای شو ټیک شو کنه نو دا خو د ایکسل پروګرام جانکاری اوس راځو سٹارټ اخلو د ورک بک په حق له چې واټ از بک لایک فور ایگزامپل تاسو کتلی شئ دلته بک ونې لیکلي دي او دلته کې موږ سره په ایم ایس ورډ کې ورته ډاکومنټ ویلی شي جبکې په ایم ایس ایکسل کې ورته څه ویلی شي بک ون او بیا د موږ سره په شیټس باندې مشتمل وي که تاسو وګورئ دلته کې موږ سره شیټ نمبر 1 چې کوم دی هغه څه شی دی اویلیبل دی کلیر شوه که نه په ټوټل نمبر اف شیټس چې کوم وي په سنګل ورک بک کې هغه موږ سره څو وي 256 وي لکه څنګه مطلب دا اوس ما سره ورک شیټ نمبر 1 دی چې زه ځم مخکې 2 شو 3 شو دارنګې 4 دا اپ ټو 256 پورې ځي کلیر شوه که نه نو که تاسو غواړئ چې دا شیټس تاسو ډایرکټ راوستل غواړئ تاسو وګورئ چې موږ سره پکې څومره شیټس دي ټوټل شیټس څومره دي نو هغه تاسو کولی شئ چې راشئ فایل مینیو ته اور آپشنز ته راشئ اور آپشنز کې تاسو دلته کې وګورئ چې فور ایگزامپل موږ سره انکلوډینګ دیس مینی شیټس نو چې کله موږ خیالو کې سٹارټ واوسو نو موږ سره یو شیټ کولاو شو بګا اور بس ما خپل سٹارټ کړ نو لیټس ریزلټ 1000 لیکم چې کله 1000 ولیکم نو تاسو کتلی شئ د انټری مست بی لیس دین اور ایکوال ټو 255 مطلب دا چې 255 ایکوال دی یا د ترینا کمای نو دمر انټری تاسو کولای شئ زیاته تاسو نشئ کولای نو د دې مطلب دا چې 0 نه سٹارټ اخلي او چې 0 نه سٹارټ اخلي نو 0 چې ور سره شي 256 شیټ موږ سره په سنگل ډاکومنټس کې راځي آی هوپ چې تاسو په دې ځای پورې کلیر شوي که تاسو سیټ کول غواړئ چې زما ډاکومنټ فور ایگزامپل لکه اوس تاسو غواړئ که نه لکه موږ زه اوس ختموم تاسو ته او زه چې کله بیا ایم ایس ایکسل ته راشم سټارټ کړم نو ما سره فرش یو شیټ وي که تاسو غواړئ چې زه ایم ایکسل خلاص کړم یو کس تاسو ته ووایي چې ما ته د 3 شیټس کولاویږي یو نه نو تاسو به څه وکړئ فایل ته به راشئ آپشنز به ووهئ اور آپشن کې تاسو دلته کې راشئ دلته کې فور ایگزامپل زه 3 ور غواړم تاسو هر څومره خوښولی شئ اوکې که اور چې کله واپس یې کلوز کړئ اور دې نه بعد چې موږ له ایکسل خلاصو نو موږ ته به 3 شیټس راکوي خیال مو دی سو دا رنګې موږ ځان ته سیټ کولی شو په اسانه طریقې سره خپل سیټ اپ موږ کولی شو اوکې سو دې نه علاوه واټ از ا ورک شیټ اوکې سو ورک بک خو دا و موږ سره ورک بک کې موږ سره شیټس وي اور شیټس کې موږ ډیفاین کړل چې په دې کې موږ سره په ورک بک کې سوري موږ سره څومره شیټس وي 256 شیټ کېدلی شي اور دا موږ سره یو ورک بک ویلی شي اوکې سو نو ورک شیټ څه شی دی ورک شیټ تاسو ته چې د په سکرین څخه ښکاري دا موږ سره ورک شیټ دی اوکې سو ورک شیټ سوري سو ورک شیټ چې کوم دی ورک شیټ
اصل کې د موږ سپریډ شیټ هم وایو اکټیو شیټ هم ورته ویل شي او سپریډ شیټ هم ورته ویل شي تاسو ورته مطلب چې کوم نوم هم واخلئ هغه تاسو ورته استعمالولای شي سو شیټ څه شی دی شیټ چې کوم د کلیکشن اف روز اینڈ کالمز دی ټیک شو کنه نو که تاسو خیال کړئ دا موږ سره په دې سایډ باندې چې کوم زی دا موږ سره څه شی دی روز دی او چې کله موږ داسې زو نو دا موږ سره څه شی دی کالمز دی سو روز اینڈ کالمز په کمبینیشن سره موږ تاسو ملاو دی ورک شیټ ښکاری موږ کلیئر دی کنه یس سو په سنگل ورک شیټ کې موږ سره روز څومره دي دا روز پکې موږ سره څومره دي که تاسو خیال وکړئ زه تاسو ته تاسو په کیبورډ باندې چې کله کنټرول بټن پریس کوئ او ډاون ایرو وهئ نو تاسو ته به ښکاره شي چې دلته کې موږ سره 10,48,575 څه شی دي موږ سره روز دي اینڈ کالمز کا تاسو کتل غواړئ نو کنټرول پریس ونیسئ او رائټ ایرو پریس کړئ نو تاسو به راولي دلته کې د کالم چې کوم دي سوري یس د کالم نمبر به تاسو ته وښیي چې 16,384 اٹ مین چې 16,384 اوکے سو 384 کالم دي 16,000 اور موږ سره 10,48,576 موږ سره څه شی دي موږ سره روز دي سو دا موږ سره روز دي اور دا موږ سره څه شی دي کالمز دي ډیر سټوډنټس که تاسو دلته وګورئ تاسو وایئ چې دا څنګه موږ سره 16,384 کالمز دي نو تاسو کولی شئ چې دې ځای نه هم تاسو که خیال وکړئ دلته چې تاسو راشئ او دلته پریس کلیک ونیسئ نو تاسو کتلی شئ چې دلته کې تاسو ته ښیي چې 16,384 اوکے نو دا موږ سره څه شی دي کالم دی اور 10,48,576 موږ سره څه شی دي روز دي سو ګورئ آر مینز روز اور سی مینز کالمز سو که تاسو غواړئ چې یو کس درته وایي چې دا ماته پروف کړه دا څنګه دي نو تاسو راشئ فایل ته آپشنز ته راشئ اور آپشنز کې تاسو دلته څو کې فارمولا سره راشئ فارمولا کې R1C1 ریفرنس سټایل دی دا سلیکټ کړئ اوکے کوي او چې څنګه اوکے کوي نو تاسو کتلی شئ چې تاسو دلته کې 16,384 تاسو ته ښکاره شو نو تاسو دا رنګې اوس داسې پروف ورکولی شئ نو واپس راځو ختموي دا موږ ته ضرورت نشته د دې اور همیشه موږ له پکار چې موږ کالم په ABC سره وساتو سو فارمولا ته واپس رالم اور R1C1 ریفرنس سټایل زه څه کوم واپس مې ترېنه اخوا کړلو نو تاسو ولیدو چې موږ سره روز چې څومره و 10,48,576 دي اور کالمز چې کوم دي 16,384 دي که بیا څوک درته ووایي چې دا سیلز پکې څومره دي نو څه وکړئ روز چې کوم دي دا ملټیپلای کوئ د کالم سره نو د هغې ریزلټ به تاسو ته راشي تاسو ته به د سیلز تعداد هم ښکاره شي ټیک شو کنه نو دا موږ سره چې کوم دی جسټ دا ورک شیټ پیژنګلو مو وکړه ورک بک مو پیژندو د هغې نه وړاندې موږ د ایکسل لغوندې کې جانکاري حاصله کړه او چې ورک ایکسل چې کوم دی ایکسل کې موږ څه کوو ایکسل اصل وویل چې ایکسل یو ایکسلنټ پروګرام دی د کیلکولیشن لپاره دې نه علاوه نور هم ډېر پروګرام دي د مطلب که تاسو غواړئ چې ایکسل نه استعمالوئ نور پروګرام هم موږ سره شته چې هغه تاسو استعمالولی شئ د څه شي لپاره د کیلکولیشن لپاره خو هغه یوزر فرینډلي دومره نه دي ټیک شو که نه لکه موږ سره شته لوټس دی ټیلی دی SPSS دی کویک بوک دی دارنګه پیج ټری ده دا نور سافټویرز دي چې هغې سره موږ کولی شو چې مطلب موږ له څه وکړي کیلکولیشن وغیره موږ له سمپلي وښیو کلیر شو که نه نو زه ځم بره واپس ښه دې نه علاوه واټ از سیل ریفرنس اور سیل ایډرس سیل ریفرنس او سیل ایډرس څه ته وایي سو سیل ریفرنس دی سوري زه لږ غوندې کې په مسټیک کوم په دې هغه کې دا تاسو خپله ځان ته ټیک کوئ اوکې سو سیل ریفرنس موږ سره اصل کې اور سیل ایډرس چې کوم دی دا زه تاسو ته دا هم کلیر کوم بخښنه غواړم ما په سټارټ کې بیان نه کړو خو زه تاسو ته سیل ریفرنس بیان کوم چې سیل ریفرنس دا دی موږ سره ګوره فور ایگزامپل تاسو غواړئ چې په کوم یو فور ایگزامپل موږ سیل ایډرس موږ ته څه ښیي ایکچولي لکه فور ایگزامپل زه اوس په کوم یو سیل کې ولاړ یم په F5 کې نو سیل ایډرس موږ ته څه ښیي معلومات راکوي چې ته په کوم سیل کې موجود دي دا نیم باکس کې موږ ته ښکاري دا موږ سیل ایډرس هم وایي سو F نمبر کالم دی اور 5 نمبر رو کې زه ولاړ یم دارنګې تاسو کتلی شئ سو دا موږ ته څه کوي ریزلټ راکوي کلیر شوه اوکې ډیر سټوډنټس سو دا موږ سره فارمولا بار دی نور چې څومره هم کار دی باره دا ټول د MS ورډ کې موږ MS ورډ کلاس کې ډیټیل سره موږ ویلي دي صرف د دې ایډیشن دی ورکې چې دا فارمولا بار دی سیل ایډرس دی بس نور موږ سره دا کویک ایکسس ټول بار دی دارنګې ټایټل دی دارنګې موږ سره کنټرول بټنز دي کنټرولز بټن یا کیپشن بټن اور دا موږ سره ریبن دی اور دا پکې موږ سره څه شی دي ټیب دی یو په یو هوم ټیب انسرټ ټیب دا موږ سره پکې ټیبز دي اور دا موږ سره د هغې ګروپس دي اور دا لنچ بټنز دي
क्लियर شو سودا کې دونه سنشتہ ایم اس ورډ کلاس تاسو چې ویل ان شاء الله دغه تاسو ته سم مشکل نه سو آی هوپ چې تاسو په اړومبني انټروډکشن کلاس باندې د ایم اس ال کلیر شوی او کسه قسمه مسائل وی دا پکې مسلې نو تاسو ضرور موږ ته کمنټ کې وایي چې موږ تاسو هغه مسله یا حل کو یا نه مطلب چې حل کو اوکې اوکې and last I have a question اوکې تاسو کوېسچن به بعد کې ضرورت کوم خو لیکن تاسو ته زیاتګرنه درکم چې همیشه به موږ سره رو پس کې وي په نمبر کې وي او کالم به موږ سره څه شي وي په ډیجټس کې وي سو دا موږ سره د ایکسل Rumbane introduction class. Now I have a question. Okay, so the question is zama और तासु द दी जवाब माता कमेंट की जरूर रखे چې په دې کې موږ سره کالم کم دی اور رو کم دی. Thank you so much. Have a good time.